کابل تیر شپه یو ځل بیا د اورلګیدنې پیښه شاهد و چې د ښار تر لرې سیمو یې لمبې تر نظر راتللې. د اولسمې ناحیې اړوند کوتل سیمه کې د تیلو دې ټانکر د شپې 9 بجې چاودنه وکړه چې لامل یې اور د خلکو تر کورونو ورسید. په دې پیښه کې که څه هم چاته ځاني زیان نه دی اوښتی، خو شاوخوا ګڼ کورونه یې نړولي او سوځولي دي. د دې پیښې له امله د شمالي ولایتونو لاره د ګڼې ګوڼې سره مخ شوې وه. له پیښې وروسته ځینې د خپلو کورونو په پاکولو او ویجاړولو بوخت وو. د حدود دا 12 خانه در گرفته، بشمول مې خانه رئیس د کلا. د افغانستان کورنیو چارو وزارت وایي چې په دې اړه څېړنې روانې دي او د پیښې غټ لامل د چلوونکي بې احتیاطي وه. د ورته پیښو له امله نه یوازې عام خلکو بلکې سوداګرو ته هم په میلیونونو افغانیو تاوان رسیدلی. اطفایوي سیستم هم فعال نه دی، سیکوریټي سیستم هم هغه شان دی چې لازم دی هغه نشته. نو په دغه خاطر باندې د افغانستان اقتصاد ته تر اوسه پورې په میلیونونو ډالره دغه اورلګیدنې او دغه بې احتیاطۍ او دغه امنیتي ستونزې او دا د ظرفیتونو نه درلودلو موږ ته تاوان اړولی. دا په کابل کې د اورلګیدنې لومړۍ پیښه نه ده چې له امله یې سوداګر او عامو خلکو ته زیان اوړي، بلکې له دې وړاندې هم په کابل او یو شمېر ولایتونو کې د تیلو په لسګونو ټانکرونو اور اخیستی و.